بسم الله الرحمن الرحیم تیر ورځ موږ تاسو په دې پوه شولو چې څنګه کولای شو یو فارم جوړ یو فارم څنګه جوړولای شو نن راځو د دې په ادامه باندې په نورو موضوعګانو خبرې کوو ګوره تیر ورځ موږ تاسو یو ډیټابیس جوړ کړ او د تیر ورځ درس رحمت الله بدوینه واخله راخلو دلته څه شی موږ د عبدالرازق په نوم باندې فایل جوړ کړی کنه اوپن فایل ته راځو او عبدالرازق په نوم باندې دا یې موږ د تیرې ورځې فایل نه موږ ویلی چې اول ځل دپاره یو شی خلاصوئ دا انیبل کنټینټ ورپسې وهی دا دپاره دي اوس ګورو دلته ښه دا امپلای ټیبل و خو موږ دې نه څه جوړ کړی فارم یو مو داسې جوړ کړه دې فارم ته وګوره او تاسو چې جوړ کړی هر رقم ته فارمونه دي ترتیب و تنظیم باید منظم وي سبا ته ټولو فارمونه همداپسې ښه شکل ولري ښه ښه منظم او رنگ هم صحیح رنگ مثلا د هغه ښه رنګ و خو سپیسونه یې مثلا په ټیبولر حالت کې ډېر ور کړي او دا هم کم حالت شو ټیبولر فارم نو اوس هغه فارم وګوره او دا وګوره نو انټرفیس باید صحیح واوسیږي ښه هغه رقم ته چې تاسو وي هغسې نه دا باندې هم بېرته راځم نن موږ او تاسې په څه شي خبرې کوو په بعضې نورو موضوعګانو ګوره دا فارم ده د دې فارم ډیزاین ته راځم د دې فارم ډیزاین ته راغلم او په فارمټ کې دا کنټرول باکس کنټرول باکس که نو کم حسیب الله چی کیږي آفرین کلوز مینیمایز میکزیمایز دا بټن یو رکیږي دا مې نوک ښه د فارم په پراپرټي کې دا مو نوک چې نو مو که اوس ګورو دا سیف کوو راځو دلته موږ سره که چیرې ووینو ګوره دلته دا کلوز بټن یو مینیمایز دا شیان ورک شول اوس زه غواړم دلته یوه بټنه د کلوز ورته جوړه کړم چې کلیک پې وکړم دا فارم څه وکړي بند شي خپله ورته بټنه جوړ کړو یعنی نن موږ او تاسې دا وایو چې څنګه په فارم کې په خپله کوډ کوو او هغه ته بټن یو دا شیان راواخلو ښه نو دا فارم خو باید بند شي ما خو دا پې ایسته کړله زه دا مې لرې کړه زه وایم چې تقل ته یو کلوز بټنه جوړ کړو نو د دې فارم رایټ کلیک ډیزاین ویو ته راځو ښه ډیزاین ویو ته او په ډیزاین ویو کې که په چیرې بټنه جوړوئ نو دغه بټن به راواخلئ څه شی دا بټنه به راواخلئ او دلته یې رسم چې څومره اندازه کې غواړئ غټې وړوکې رقم ته چي دومره اندازه صحیح ده ورته او یو ویزرډ راځي ویزرډ چې راغی دا به کینسل کړي څه به کوي کینسل او دلته پکې ولیکئ چې څه شی کلوز بس پوه شوې نه رښتیا کلوز نه لیکو دا بټن مو جوړه کړه اوس فارم پریویو کوي اوس چې دا بټن کلیک کړو دا به څه کوي څه به کوي چې کلیک کړو دا به څه وشي کلوز شي خو نه کوي ولی ځکه خالی بټنه ده بټنه جوړه شوې ده نو زه اوس کوم رایټ لیک ډیزاین ته او دې بټنې ته اوس ورته لیکم چې کلوز دا انوان مې ورته بدل کړه څه مې پکې ولیکل کلوز نو اوس چې فارم پریویو کوم اوس چې دا کلیک وکړم فارم به څه کوي څه کوي نه باندې پوه شوې دا موږ صرف دې ته کیپشن انوان ورکړه چې یو نفر پوه شي استعمالوونکی چې دا بټن د څه شي لپاره ده ښه دا رایټ لیک ډیزاین ته بیرته سم ده دی د کلوز په ځای باندې زه لیکم بندول مشکل نه ده ښه دا دې ته کیپشن وایي دا د دې بټن کیپشن دا شی شو دا چې هر شی ته ورته ولیکي دا مطرح نه ده اوس موږ وایو چې دا بټن کلیک شي او دا باید فارم څه وکړي بند شي نو څنګه کوو بټن ته کوډ کول څنګه کوو ډېرې نه درته تشریح کوم خیر ځکه چې اصلي کوډونو مرحله دی یو څو ورځې یوه ورځ وروسته شروع کوو د خیر نن بعضې یو همداسې شیان درته ښیم چې جوړېږي اوس څه وکړو په دې بټنه باندې رایټ کلیک کوو که کوډ ورته کوئ بټنې ته ښه په بټنې ته چې کوډ کوئ رایټ کلیک به وکړئ بیولډ ایونټ او د دې بټنې نوم څه شی ده رښتیا ته ما ته ووایه حکمت د دې بټنې نوم څه ده کلوز نوم نه ده دا یې کیپشن ده دا یې څه شی ده کیپشن ده که چیرې تاسې د یو ابجکټ نوم پیدا کوئ ګوره دلته پراپرټي شیټ کې کلیک وکړئ د دې نوم څه ده دقل دې نوم ښکاري د دې نوم کمانډ 10 ښه پوه شوې په دې قصه کنه د دې نوم څه شی ده کمانډ 10 د دې نامه ده اوس راځو موږ او تاسې دا پریویو کوو صحیح شو اوس چې په دې کلیک وکړم کلوز نه بندې کوډ نه ده شوی اوس رایټ کلیک کوو په دې بټن باندې بیولډ ایونټ ته ځو څه ته بیولډ ایونټ کوډ بیلډر ګوره کوډ بیلډر به کلیک کوي او اوکې اوس راشه کوډ ورته ولیکه ګوره دلته آپشن ویني کمانډ 10 کلیک یعنی چې کله زه په کمانډ 10 باندې کلیک وکړم څه وسي کوډ به دلته ورته ولیکي ښه دغه دا د پرایویټ سب او د اینډ سب منځ کې بیرون به نه راوځي ښه بارای خو دې خو باندې زیاته دا پرایویټ سب او د اینډ سب منځ کې به کوډ ورته ولیکي ورته چې کله په دې بټن کلیک وشي څه ده وکي ډو سیم ډی ډو سیم ډی یعنی ډو کمانډ کمانډ اجرا کا ها ډو سیم ډی ډاٹ کوم کمانډ اجرا کو ډو سیم ډی ډاٹ کلوز ته څه وکا کلوز او انټر بس هم دومره ډو سیم ډی ډاٹ کلوز
اوس مونږ ویل چې دا سفر واخه دا داسې کا کنټرول سب دې کا اوس چې کله مونږ راځو دې باندې کلیک وکړو هغه به څه کوي بندول کوي پوه شوې نو ستاسو چې هغه تیار کنټرول باکس ایستې کړي دي بټنې د کلوز په هر فارم کې ورته خپله جوړه کوي ښه خپل کنټرول باکس ایسته کوي اوس ګوره زه راځم دلته چې په دې باندې کلیک کوم بټن ایسته کوي زه اوس غواړم یو نوی نفر اضافه کړم یو نوی نفر ګوره ما په آی ډي کې کلیک کړی ده ټب وهم لاندې مو راوړي بیا ټب وهم بیا مو لاندې راوړي بیا ټب وهم بیا مو لاندې راوړي بیا چې ټب وهم دوه امریکا ټب همداسې وها تر هغو پورې نوی نفر راشي اوس نوي نفر ته نوم ورکوو څوک د نومه رحمت الله نوی راغلی مونږ سره که نه رحمت الله رحمت الله جاب څه کاره ده دا نه ډیټابیس ډیولپر ده پوه شوې دا تکړه ده تاسو نه ښځه ښه کارخانګي کوي چې څه ورته وایو دا مو راواخیسته دلته او څو روپۍ معاش اخلي معاش به م ډېر ورته ورکړو یو اتلس زره روپۍ صحیح شو دومره معاش شو ټب وهه بل نفر اضافه کړه بل اضافه کړه اوس زه غواړم بل دا مې بند کړه سبا ته بل نفر راغی اضافه کوم اوس بیا دلته کلیک کوم ټب وهم دا جنجال ده دا خو نه کېږي چې زه بهر زر ټب وهم او دا به یو وخت کې به زر نفر ته رسېدلي زه به بل اضافه کوم څلور زره پیرې باید زه ټب وهم د هر یو ریکارډ دپاره به نه دا نه کېږي زه هم دلته یوه بټنه ولرو د نیو ریکارډ دپاره چې کلیک پرې وکړو یو ریکارډ نوی خپله راوړي نو څه کوو رایټ کلیک کوو دلته ډیزاین ته یو بټنه بله جوړه کوي ښه یا لامدې نه کاپي وباسئ لامدې نه څه کاپي وباسم کنټرول سی کاپي کنټرول وی پیسټ دا مو راوړ دلته دا خو مې دلته راوړ ګوره دې سره دا لاندې فوټر ساحه زیاته شوله بیا بد ښکاري دا بیرته ورپسې وړوکې کړه اپیرینس ته باید ډېر دقت وکړي چې یو شی باید بد ښکاره نه سي ښه داسې نه چې یوه بټنه غټه جوړه کوي یوه وړه جوړه کوي پوه شي یا ترتیب کښته او پورته سره کېږي بیا هغه بدرنګه کېږي بد ښکارېږي او دلته کلوز په ځای باندې ورته چې کلیک پرې وکړم نیو یا زه داسې چلو کوم که نیو ورکړو زه نیو به ورکړو ورته نیو شي انوان مې ورکړه نیو صحیح ده نو دا اوس چې کله په دې بټنه کلیک وکړو ریکارډ څه کوي شي هم نه کوي ځکه کمنډ نه ده ورته اجرا شوی رایټ لیکو ډیزاین ته ځو د دې او په دې باندې رایټ لیکو بیولډ ایونټ او کوډ بیلډر ورته لیکم چې ډو کمنډ بیا هم ورته ډو کمنډ کمنډ اجرا کړه ډو کمنډ ډاټ چی شي do sim d dot go to record ta laad sha go to record dena urusta dwa kame sa shay dwa kame aw isi new record wo se kala padi ba ne click wakam no ta direct mung navi record ta rawdi zora ta dena sta chita ta gune wa direct pal record az no mor tali kama misal and double navi na far hamsam nan na wa da kana no makhke جاب سکاره ده همسا کوک ده آشپزی کوي شه کنه نو ما خر کوک او ما شخلی سونه روپی اته زره روپی دا وشو اوس دا مو اضافه ک نیو دا کوډ زره ته تشریح کم دلته رایټ لیک او بیل ایونت ګورا ډو سیم ڈی چی شه ده ها ډو سیم ڈی یو فنکشن ده یو کمانډ ده بیلټن کی ورډ ده چې دا اشاره کوي جوړ شوی کمانډونه ته ګورا ډاٹ کلوز ګو ټو ریکارډ دا تیار جوړ شوی کمانډونه په ایکسس کې لیست پروت ده نو تاسو که هر بټن ته یو کار کول غواړئ نو ته چې ډو سیم ڈی کمانډ اجرا کړه ډاټ کوم کمانډ اجرا کی دا هغه کمانډونه دي چې کولای شي په سوی کې اجرا یې کوي نو ډو سیم ڈی ډاټ ګو ټو ریکارډ ورته چې کنه مکلی کو ګو ټو ریکارډ ریکارډ ته لاړ شه سپیس پچیشی کی ریکارډ ته لاړ شه سپیس مې ورکه ها پچیشی کی ریکارډ ته لاړ شه فارم کې په یو فارم کې ریکارډ ته لاړ شه دینه ورسته کاما په کوم فارم کې په کوم فارم کې دا موږ د فارم نوم چی شه دا ډبل کوټیشن ای ام پی دا فارم نوم د کیوري نوم د ټیبل نوم هر شی چې په کوټ کې دی کې هغه په ډبل کوټیشن کې نه صحیح ها ګور عدالت نه لاندې وګوري ابجیکټ نیم خو مې ورک کام دا کی څه خلاص شول کام ریکارډ اس ریکارډ کم ریکارډ تلار شه او تم ای سی نیم نه وی ریکارډ تلار شه پوه شوې یو کام مو د دې په خاطر ورکړل چې په ایم پی کې بل بیا د دې خاطر نه نیوی ریکارډ ته صحیح شو نو ستاسو ته راخم بیا هم ماته نوې ریکارډ څه کوي راوړي ګورم رازم ورته کوم نوې نفر اضافه کوو د احمد په نوم باندې احمد سکاره د ډرایور ده او ماشه څومره ده 9000 روپۍ ده خوش او مخکې مې ګوره سره رقم درته وکړم اسانه دوسیم ڈی ډاٹ ګوټو ریکارډ نو اول خو سړی دا هغه نوم ورکوي کنه چې د فارم نوم چې کوم فارم کې کاما د ابجیکټ نیم نو زه چې په کوم فارم کې ما هغه فارم کې ضرورت نشته چې نوم یې ورکم ښه نو نوم ډایرکټ سکیپ کوم بیا کاما
او ډایرک ورته چې سینیوري کارت نیوري کارت لاړ شي دا دوه کامې د سکپ د پاره خاطر د فارم ټایپ او نومور ته مشخصونه مستقیم نیوري کارت ته ځي ښه دا شو اوس نیوري کارت باندې هم پوه شو چې نیوري کارت ته راځي احمد دا حکمت دا حکمت پسې څوک ده عبدالرازق دا عبدالرازق پسې څوک ده آسیب الله ده آسیب الله پسې رحمت الله رحمت الله پسې حمزه ده حمزه پسې داس زه دا نه کېږي چې هر ځل بټبونه وم زه وایم دلته یو بټن وي نیکسټ چې کلیک پرې وکړم موږ نیکسټ ریکارډ ته بیسي چیرته مو بیسي نیکسټ ریکارډ ته نو رایټ کلیک کوو په دې باندې ډیزاین ته ځو بیا یو بله بټنه جوړه کړئ یا لاندې کاپي واخلئ کنټرول سي کاپي کنټرول وی پیسټ او دلته ورته لیکم چې څه شی نیکسټ څه ورته ولیکل موږ نیکسټ اوس رایټ کلیک کوم بیولډ ایونټ او کوډ بلډر ورته لیکم چې کله مو په دې بټنه کلیک وکړ ډو سیمپلی ډاټ ګو ټو ریکارډ ها سپیس ډیټا فارم پوه شوې کاما کوم فارم ایم پی فارم صحیح ده کنه په ایم پی فارم کې کاما په ایم پی فارم کې ایسی نیکسټ ایسی نیکسټ وره نیکسټ ریکارډ ته صحیح شو کنه نو دا ورته ولیکي دا به نیکسټ ریکارډ ته بي زور ته مو اوس ګورم کلیک کوم نیکسټ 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 نه بل ها دا رحمت الله مخکې سو بیرته شاته زم د شاتک د پاره یو بټن نستا زبې پریویس بټن هم دلته ولرم نو څه کو رائټ کلیک کوم دلته راځو کنټرول سی کاپی کاپی واسم کنټرول وی پیسټو مې او دلته اکدم ور سره دي کوم څه شي پریویس ورته لیکو چې پریویس او اوس راځو په دې باندې رائټ کلیک کوو بیا ډیمنټ کوډ باندې ما درته ویل چې د سیم کولای شي ولي کې چې ورته مشخص کړي چې فارم په فارم کې ایم پی او بیا نیکسټ او کولای شي ډایرکټ ورته ولي کې چې دوسیم ډی ډاټ ګو ټو ریکارډ ها کاما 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 یعنی موږ دا فارم هم سکپ ک او نوم هم سکپ ک ها یعنی دواړه مو کاما کاما ای سی لاست نو ای سی پریویس یو بټن بل جوړوم چې ما اول ریکارډ ته بوزي کنټرول سی کاپی کنټرول وی پیسټ دلته راوړم ورته کوم چې څه شي فرست شیر ته موږ بوزي اول ریکارډ ته نو رائټ کلیک بیولډ ایونټ کوډ بیولډر او ورته کوم چې ډو سیم ډی ډاټ ګو ټو ریکارډ ریکارډ ته لاړ شه کاما کاما ای سی فرست اول ریکارډ ته موږ بوزي صحیح شو یا ولي کې یا کلیک کوي مشکل نه او لاست یو بل جوړوم چې د اخر ریکارډ ته موږ بوزي صحیح ده دلته راځم ورته دا عنوان ته کدا بدلوي کنه بدلوي خدا ته افهام او تفهیم نه پاره ده به تاسو صحیح او صحیح عنوان ورکې ښه دا رائټ کلیک بیولډ ایونټ او ورته کو چې څه شي غلط شي مې کلیک کنه بیولډ ایونټ تر ازو کوډ بیلډر اوکے ډو سیم ڈی ڈاٹ ګو ټو ریکارډ کمل تا دا دا و نه ډو سیم ڈی ڈاٹ ګو ټو ریکارډ ریکارډ تا لاړ سا کاما کاما ای سی لاست ریکارډ ها اوس سکو دا مو را سګور ټوله بٹن دی ورته جوړ کړل لاست اخیری ریکارډ احمد فرست اول کس حکمت پریویس مخکې له حکمت څوک هیڅوک نشته ایرر راغی دا څنګه کوو زه دا به هم درته وښیم ښه ده تیار اوس ګوره داسې ریکارډ ته ځو چې هغه نشته نو ایرر یې راکړه زه ورته وایم دا ایرر دی نه ورکوي کار دی نه کوي پوهېږي خو دا شی دی نه راځي دا کېدای شي څوک ډیبګ کړي ښه دلته راشي کوډ ته ډایرکټ لانجی ورته جوړوي بیا په دې درته غږېږم ډیبګ څه شی ته وایي بل څه ته وایي پوهې شوې خو زه یم چې پریویس ته راځم دا که داسې یو بټن کې مشکل جوړېدل چې هغه نه وو یا مثلا زه داسې ته ځم نیکسټ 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 دومره نیک زوچ نور نشته دا بیا هم چی شی راضی ایرر راضی قضا دانه در دایم اوس پوی شی راضی دی پرې دا پوی شی زکل دینه بغیر بل ریکارډ نشتا بیا پرسته در دایم مستر بل جی کی راضی دا کیسه اوس کو موضوع بیا بل طرف ته ځی خان نو په دې خو پوی شی چې نیکس ګورم پریوی سیدا ها دینه مخ کې نشته اند وای ها او لاست هم اخر زویم دلته یو بٹن ولرم چې کلیک پیو کما دریم ریکارډ ته کوزی یو بٹن ولرم چې آغا ما دریم ریکارډ ته کوزی څنګه کو نو کنټرول سی کاپی او کنټرول وی پیسټ دلته ورته لیکم چې څه شي ترډ څه شي ترډ نو راځو راډ لیک بیولډ ایونټ کوډ بیلډر ورته لیکم چې موږ څه وکړو ډو سیم ڈی ډاٹ ګو ټو ریکارډ ریکارډ ته مو بوزا کاما کاما ای سی ترډ نه یې ها ای سی ګو ټو دا نور مټو درته سی پر ساول ته دی به سی لاست اخر نیو نیو ته نیکس نیکس ته پریویس قبل ته نو ای سی ګو ټو ای سی ګو ټو نو ورستا بیا یو کاما ورکي او د ریکارډ نمبر ورته ولي کی چې کم ریکارډ ته ها دریم ریکارډ نو اوس دا موږ سوم ریکارډ ته وړي دریم ته چې کله ته کلیک وکړو ډایرکټ هم ریکارډ ته راغی دریم کس ته راغی پوه شو دا نه پدې کې سره که زه اوس هم سلرم ریکارډ ته لاړ شو عبدالرازق څه کوو
نه دا به یو میلیون ریکارډونه موږ بس په فارم کې دا بټنه جوړه ضرورت نشته ها نه خو سړی وړي لاړ شي اوس څنګه کوو ته دې به یو سرچ جوړ سرچ به جوړ کو آفرین خو څنګه به جوړو زه به زر ریکارډ لرم زر بټنه به جوړوم چې په اول کلیک اول یو باندې به څنګه کېږي اوس ګور خیر هغه باندې نه غږېږو یو دوه منټه وروسته یې درته وایم نو په دې شیانو خو پوه شوې ښه نو دا فارم موږ سره ټیبل څه شی ده ټیبل یو آبجکټ ده فارم څه شی ده فارم یو آبجکټ ده ښه او راځو د دې ډیزاین ته او د دې منځ کې چې څه دي دې ته کنټرول وایي دا د فارم منځ کې کوم شی نه دي دې ته چی ویل کېږي کنټرولز ښه او دا اوس څه شی ده دا لیبل ده دا څه شی ده لیبل ده دا څه شی ده دا ټیکس باکس دا ټیکس باکس ده ښه خو دا لیبل ده او دا څه شی ده دا ټیکس باکس دی پوه شوې کنه په کیسه دا نمونه زده کړئ دې د لیبل کې چې سری کل شوی دی ته کیپشن وایي لیبل کې چې سری کل شوی هغه ته څه وایي او پر ټیکس باکس کې چې سری کل شوی هغه ته ویلیو وایي ها د دې لیبل کیپشن د امپلایز انټری فارم او د دې ټیکس باکس ویلیو دا یو د دې ټیکس باکس ویلیو څو ده دوا دا کنه نه نه د دې ټیکس باکس ویلیو حکمت ده پوه شوې د دې ټیکس باکس په لیو دا ډیولپر پوه شو نه دا ټیکس باکسونه دي او دا چی شي دي لیبل دي لیبل د چی شي لپاره استفاده کیږي لیبل کچیر تاسو واړی لیکل وکړي د لیکلو لپاره موږ او تاسو سی استفاده کوو لیبل او لیبل کې چې په ډیزاین ټایم کې کم لیکل ورکړل پر رن ټایم کې لیکل پکې بیا نشي کولای ښه اوس ګوره زه راخلم دا لیبل دلته لیکم چې شي پکې ولیکم په دې ځای کې مثلا ټیسټ عمولي لیبل مو جوړ کا او پکې عمولي کل چې څه شي ټیسټ ښه بولم نو دا څوک اوس تغیرولې نشي ډیزاین لیبل داسې نوشتي د پاره استفاده کیږي عنوانونو د پاره استفاده کیږي ها عموما چې هغه نوشته څوک نشي تغیرولې لیبل او ټیکس باکس کې بیا پرن ټایم کې لیکل کوي شي پرن ټایم کې پکې څه کولای شي لیکل اوس دا رخلم دا مې بیرته ډیلیټ کړه ها نه مې د پکات زه غواړم څو نفر کارمندان لرو موږ څو کسان دي چا ته پته نه لګي څومره ماش اخلي زه دا هغه تکړه و خالي ډېرې شپه دا شپه وړه څومره ماش اخلي زه وایم چې دا ماته همیشه کې دلته معلومي چې د فارم چې خلاص کړه ماته وښیي چې دومره کارمندان دي او دومره څه شی دي دومره ماشونه دي رایټ لیکوم نه دې کار دپاره لیبل نه کوو ښه لیبل کې دا کار نه کیږي فرموله چیرې کوي هغه به بیا په څه شي کې لیکي ټیکس باکس ګوره دلته راځم یو ټیکس باکس جوړو یو ټیکس باکس دلته ورته جوړوم ښه صحیح شو دومره اندازه کې کله دی نه کټ کم بس تام دومره ځان صحیح شو او دا بلګ هر ټیکس باکس سره لیبل هم راځي ښه دا ټیکس باکس د چی شي لپاره ده دلته انوان ورته ولي کا هر ټیکس باکس سره یو لیبل په خپل سره کیږي راځي ښه په دې لیبل کې بعد د ټیکس باکس تشریح ورکړي چې دا ټیکس باکس د چی شي لپاره ما جوړ کړی دا ما دې لپاره جوړ کړی چې ټوټل امپلایز چې مجموع موږ ته امپلای وخی ښه صحیح شو دا به سلیکټ کم فارمټ تر اعظم رنگ څه کوم تور او بولد دی نه وکاپی بل مباسم راوړم دلته او ورته دا چی شي د پاره شولا دا د ټوټل سالری د پاره چې دلته ټوټل سالری وخی سې شو نو لیبلونو کې خمو دا ورته ولي کړه ها اون زمایم چې دلته ماته په هغه وخی مجموعه د کارمندانو او په دې کې مجموعه د ما شنو وخی سې شو کنه نو څنګه کار کوو ته دې کار په خاطر نو رائټ کلیک کوو ډیزاین تر اوسه دې ها په دې ټیکس باکس کې لیکل کوو ورته لیکو چې مساوی تاسو ته ما فنکشن یې ویلې وې په کیوري کې مساوی کاونټ کا حساب کا قوس خلاص چې شی حساب کا آی ډی دا د دلته آی ډی نه حساب کې ها او دغه ټیکس باکس کې مساوی سم جمع کا ورته چې شی جمع کا سالری معاشونه دی جمع اوس کله موږ دا جوړ کو اوس راځو دلته وګورم شپږ نفر دي او یو بیا زر روپۍ معاش اخلي نوې نفر اضافه کوم ها نوې نفر څوک اضافه کوم ولی ولی سکاره ده ډرایور ده او څومره معاش اخلي شپږ زره ښه اوس ګوره موږ او تاسو اووه نفره لرو څومره معاش اخلي څومره معاش اخلي وای سره ګوره ډایرکټ په ډایرکټ اپډیټ کیږي کنه اپډیټ کیږي دلته نور اتي حساب ته ضرورت نشته ته نفر اضافه کوه هغه هلته دوه مات راځي نو هدف مو دا و چې دا ټیکس باکس ده ښه او دا منځ کې چې چی لیکل شوی دی ته ویلیو وایي پوهې د ټیکس باکس منځ کې چې څه لیکلي هغه ته ویډیو وایي ښه دا لیبل ده د لیبل منځ کې چې څه لیکل شوي هغه ته کیپشن وایي ښه دا نمونه بیا دي اوس سرچ ته راځم ترډ بټنه مې جوړه کړله زه وایم یو بټنه جوړه کړم فورت فیفت دا نه کیږي
زی او دا سرچ بٹن جوړم کنٹرول سی کاپی کنٹرول وی پیسٹ یو بٹن می جوړ کړ نوم ورکوم سرچ د عبدالمالک اغه عبدالرازق خبره نام را واخست سرچ می جوړ کړ عبدالرازق اوسو کم زم چې پدی بٹن باندې کلیک وکم ما کم ریکارډ ته بوزي کم ریکارډ تم بوزي اوسه دا به ما زړه حد سوی چې ما زړه کې کم ریکارډ ده چې کلیک وکم موږ باید ډایرکټ ما ریکارډ ته بوزي دې کیږي د ایمان سره څه خبر دی ته ریکارډ ته ځم اډی چرته ور اوس څه کو نو دې په خاطر دا خو نه کیږي کنه چې ار ریکارډ تم اوس یو ټیکس باکس اخلم د دې په خاطر ها دا ټیکس باکس رخلم یو ټیکس باکس دلته جوړوم داسې صحیح شو دا ټیکس باکس سره یو لیبل راغی دغه لیبل زه انتخابوم او ډیلیټ هغه لیبل مې نه ده پکاره د ټیکس باکس لیبل مې څه وکړه ډیلیټ کړه هر آبجیکټ ځان ته یو نوم لري ښه دا ټیکس باکس چې ما جوړ کړی د دې ټیکس باکس نوم څه شی ده دې نوم چې ده نوم به راتلی کوټه ډیزاین حالت دې نوم څه شی ده نه نوم دا نه یی تاسو کلیک پې وکړئ پراپرټی شیټ ته لاړ شئ دلته نوم ښکاریږي نوم چې ده ټیکس درویست دا یې نامه ده ښه و څه کو پاندې سرچ پاندې موږ رائټ کلیک کوو بیلډ ایونت راځو ها او کو بیلډر اوکے او ورته لیکو چې کله مو دلته کلیک وکړ ډو سیم ڈی ډاٹ گو ٹو ریکارڈ ریکارڈ تلاړ شه کاما کاما ای سی گو ٹو لاړ شه او کاما کوم نمبر تلاړ شه دلته زو صورت لیکم چې ټیکس درویش ڈاٹ ویډیو ټیکس درویش کې مې کم ویلیو یا کم قیمت لیکلې ده هغه قیمت تلاړ شه پوه شئ په کیسه اوس سرچ سیستم دې جوړ کړ دا سیو کا رخلو دا دلته راوړو کم ریکارډ ته ځي عبدالرازق اوس ورته لیکم دریم ته راوستل سم ریکارډ ته ځي پنځم سوم ریکارډ ته راوستلو پنځم ریکارډ راوړه اول ریکارډ راوستل شپږم ریکارډ راوستل ووم نو ستاسو د هر یو خوښه شو به سابه ورته لیکم داسې سیستم سره تاسو به څه وکړئ سبا ته به نن همدومره بس سبا به فارم جوړ کړئ دا بټن یم آینن ټولې پکې څنګه ماشه وایي په هغه راغله کنه سرچ ګوره اول نفر څوک ده اول نفر ښه سرچ اول نفر حکمت ډیولپر ده نه زره ماشه پنځم کس څوک ده پنځم کس حمزه ده اشپز ده ته زره ماشه په ټول لازم کنه هماغه کم ریکارډ چې هغه ریکارډ ده ته ته وچه که څنګه بل چیرې مقصد وو راغله دا کنه ټوټل سره دی ټوټل امپلای ونه فره دی په خو راغله کنه داري وکس خو جدا د تراغه کنه اوس ګورم زور ته ماته دریم کس راو خیان سرچ دریم کس اسی بولا حکت پنځه نه زره ټول جزئیات راځي کنه تنا خو هغه نه راځي پوه شو دا مکمل ریکارډ در پرړي سبا ته بدا جوړ کړي دا بټنې پکې ټولي یو بے نظم نه ښه د نه دانی مو ته نو کړی هغه خو خیر نه درس مې نور هم درته ډېر ویلی خو د همغه په خاطر مې درته کم کړې نه مو کړي سبا ته مو که نه وي کړي شاید پنځه منټه هم درس درنه کړم پنځه منټه درس درکړم بله ورځ مو که کارخانګي نه وکړې بس ډایرکټ وسې د سنت نه او دا به هېڅ رقم ته بانه نه منم چې دا ده او دا یا کمپیوټر خراب یا برق نه وي یا یو شی جوړوی وي ښه او شکل ښه ښایسته اپیرینس ورکوي دا رقم ته ښه لوکس ښه منظم رنګونه چې یو بل سره وویلل شي دا شی پکې وویل شي اندازه او فاصلې ټول شیان ترتیب کړي نو فارم کې سبا دا شیان مور اضافه کړي ښه بیا راوړه او کلوز تاسو خو آفرین ښه وو جوړ کړي مول نو هغه اصلاح کړي لږې ترتیب کړه او همدا شیان پکې نور اضافه کړه ښه ګورم مدام مزیدار